په لویدیځه حوزه کې د هیواد ګڼ شمیر وګړو د یوې پراخې غونډې په ترڅ کې د افغان دولت او طالبانو ترمنځ د سولې خبرو اترو د پیل غوښتونکي سوه. په لویدیځه حوزه کې د هیواد مذهبي مشر شیخ الحدیث الحاج مولانا خداداد صالح په دې ستره غونډه کې څرګنده کړه چې تر هر څه وړاندې باید په هیواد کې رښتینې او باعزته سوله ټینګه سي. نور حال په دې هکله زما د همکار په راپور کې څو لسیزې کېږي چې افغانستان د تاوتریخوالي، ناامنیو او جګړې په اور کې سوځي او د دې هیواد ټول وګړي له دې ناحیې څخه کړیږي. د دې هیواد په لکونو وګړي ووژل شوه او ښځې او ډېرې کورنۍ بې سرپرسته پاتې شوه او په لړ کې میلیونونو وګړو خپل کور او کلی له لاسه ورکړه او له هیواد څخه لیرې بې کوره، بې کسه او بې وزله د ستونزو څخه ډک ژوند تیروي. ټولنیز ژوند سخت اغیزمن او ګډوډ شوی او ټول وګړي خپل راتلونکي ته اندېښمن او نهیلي دي. پردیو ځواکمنو قوتونو د هیواد شتمنیو ته د تمې او چپاو سترګې سرې کړې او په هیواد کې جګړه او ناامني د خپلو شومو اوږدمهاله موخو لپاره لپسې غځوي. له دې سره د هیواد په لویدیځه حوزه کې مذهبي مشر شیخ الحدیث الحاج مولانا خداداد صالح په حضور سره نن ګڼ شمیر دیني عالمانو، پوهانو، قومي مشرانو، مخورو او ځوانانو په یوه غونډه کې د افغان چارواکو او طالبانو ترمنځ د سولې خبرو اترو د بیا پیل غوښتنه وکړه. په دې غونډه کې شیخ الحدیث الحاج مولانا خداداد صالح په هیواد کې د داسې سولې غوښتونکی شو چې رښتینی او ټول شموله وي او په دې اړینې لړۍ کې د خلکو شکیلتیا او ونډه مهمه وبلله. یک سال می شود کې گفتمانهای صلح در افغانستان داغ گردیده. اگر جلوترا شورای صلح و چیکار فلان بود ولی هیچ نتیجه ای نداشت، هیچ معنایی نداشت شورای صلح. قطع فقط یک مصارف بی جای از شانه ملت می شد، دیگر مفهوم نتیجه ای نداشت. ولی در این تقریبا یک سال که گفته ها تند و زیاد شده، ایجاب می کند که ملت ما از هر گوشه گوشه افغانستان صدای خود در این برابر بلند بگرداند، نگذارد که این صلح به اصطلاح به یغما برود. ده هیواد په لویدیځه اوزه کې مذهبي مشر شیخ الحدیث الحاج مولانا خداداد صالح د سولې عالی شورا د کړنو څخه په انتقاد وویل چې یاد شورا د سولې د ټینګښت په برخه کې لازم رول نه دی لوبولی. مولانا صالح همداراز په خپلو خبرو کې څرګنده کړه چې د افغانستان ټول وګړي باید د سولې مذاکراتو په اړوند څرګند دریز غوره کړي او په دې لاره کې سره همغږي سي. ما صلح میخوایم. صلح از هر چیزی برای ما امروز مقدم تر است. همان طوری که نماز فرض است، امروز صلح فرض است. پس قربانی از این جنگ مردم مظلوم افغانستان است، ملت مظلوم افغانستان است. صلح باشه که همه افغانستان خود را در آن ببینه، همه اقشار ملت، همه مردم افغانستان، مرد و زن افغانستان خود را در صلح ببیند. په پای کې څلور ماده ایز پریکړلیک چې د غونډې ګډونوالو له لورې ترتیب شوی وو وویل سو. په دې پریکړلیک کې د بین الافغاني خبرو اترو پر اهمیت، د سولې خبرو اترو د بیا پیل لپاره لومړی موقت او بیا دایمي اوربند، د سولې مذاکراتو لپاره د ټول شموله پلاوی جوړول، د خپل سرو شپنیزو عملیاتو درول چې تل د بې دفاع او ملکي وګړو د مرجوبې لامل شوي او له افغانستان نه د بهرنیو ځواکونو د وتلو مهالویش ټاکل هغه موارد و چې ورته اشاره شوې ده. په دې پریکړلیک کې همداراز له شکیلو ډلو او د سیمو هیوادونو څخه غوښتنه شوي چې دې موخې ته رسیدو لپاره د افغانستان خلکو سره همکاري او ملاتړ وکړي.